ناظرین لکه څنګه تاسو د پاتو چې د سوشل میډیا چې کین سٹار دی انن هونکو باندې جمع شوې دي او دا غا اعزاز به شنیا خان ته چې راځي د پروپرټی اونر اونر دا افتدا حاصل لا چې دا باندې خلک دې کوله دمر باندې دې جوړ کړه یقینا چې نن دمر زبردست میچو چې دمر په څو خان ته وغلی چې دمر د انډیا او د پاکستان میچ ته نه وغلی بدقسمتی دا و چې هغه کا بدنظمی و هغه خلک دمر شوکو د هر چا د سیلفی شوکو د هر چا د مخ شتلې شوکو دغه د واجی هغه میچ ونه شو اول میچ د بوډاګي سره خبره کوي بوډاګي اول ته دا ویا چې تو اصل نوم څه ده او کرکټ شوق تو سره پیدا شو زما اصلي نوم راهید الله دی جی او کرکټ شوق مې ډېر وخت ټینګ شروع کړل اول میچ ته دې څه سره دې کړل اول به مونږ ځان خپل میچونه کول جی ځان سره نه نور هلکانو کلیوالا اچھا ما ملک کې له خپلې محله کې اچھا نو پاکستان ټیم کې ستاسو څوک پاتې پاکستان ټیم کې رضوان ښه دی هغه بیټنګ کوي خو کلی فاینل کې څه ونه څه ونه کړل تا ګیلا ده ونه زما وایډ منی نو بال منی خپل کا دبل خپل هم منم او دبل هم اچھا ستا د ځان سره کیپټن ولې لیکې زه د خپل ټیم کپتان گٹلی ټوټل میچونه زموږ پنځه کړي پنځو کې درې دي ګټلې دوه ماګه خیر زه بیټسمن یم ما یو ټاپورې وی بل زه بار کولی نه شم او د کوم میچ نه چې دې نه ګټلې د پټګي ګټلې کا اوریجنلی ګټلې وی پرې مې وکړې نه یې جی رښتیا نه وي شکریا دا کوي سپیشل دی رحید الله خان د اورو بوډاګي او کیپټن کامران د غزې شو تماس خان اورو ژانګي خان پاکستان او د پاکستان ټیم نه بل کوم نه کیلاړي ده بل کیلاړي لکه نور نشته نشته دا پاکستان ټیم له واسو کې ده په تاسو کې را انډیا ورا کولې خاله ورا کولې خاله تا کوم دې ټاکي کوم کې یاره کوم څه په سیمه په ځان یې چې اصل نو ویښه تماس خندا او ژانګي نه ویل ژانګي ته نن میچو ډیره ته ویلې کړی و تقریبا یو هفته دې شپې کوې شته کړی و السلام علیکم قدرمن اول خمیر دے شنیاز بھائی اور مالک عبد الملک بھائی دے دو میرا شکریہ ادا کا اتنا منرو غلی دی کا کیپٹن کمران دا کا دائی دا دا مشتا اون بڑا گیون یادی او کیپٹن کمران دے غادی تے تھے میرا منو تھر غلی دی میرے دے شکریہ ادا کا